جونيوز ولا لا لخا جونيوز ولا استاذ براته بو جونيوز ولا چتر جان بيغا دمر ابو بل جون کرو است تاوله کما خرج دخا پیسہ وړه بده کنه لا ټوله ډیر شه دغه دوه چیس کی با دې څه انا کچ او بس کما خیر خپا کی ګم عمران دې رنګ گنجې شو تر سرخ کاری نه نور غوډه خبرو کا نہیں سب مکان نہ لیپ ٹاپ برف لیپ ٹاپ کے رہا حالا عمران تھا کیا خراب دیکھا ٹولو دو گلا.